الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. یا الله ستاد نامې قربان شمه د چا په سر د حیا پټه ده او د چا په خپو کې د بدنامۍ ګونګروګان خو زه په خپل نصیب خوشحاله یم ځکه چې نصیبونه لیکلو والا خو ته یې پروردګاره. دا شراب څه ظالم شی دی چې څوک یې وڅښي جومات پسې د ډمې بالاخانې ته په راتلو باندې مجبوره شي مجبوره. او الله ته نه هېر شي همدا ویل غواړې که نه؟ ډمې دا خبرې مه چېړه مجره راته وکړه چې ځمه. نن مجره نه زه به تا ته نصیحت کومه چې ما ته نصیحت کوې نو بیا په دې بالاخانه کې ولې ناسته یې؟ زه حالاتو مجبوره کړم ځکه دلته راغلی ما او ته د مستۍ نه راغلی. ټول سر دې راله خراب کو ته دلته کښېنه او الله الله کوه او زه د نظم ډي اس پي صاحب به زما انتظار کوي ولې چې د ګشت ټایم مې دی. الله ډېر لوی دی چې کله م هغه ته منظوره شي نو زه به دا هر څه پرېږدم او تبلیغ به شروع کړم. سبحان الله سبحان الله. ستا په بیان کې خو دومره خوږوالی دی چې ته دلته نه چېرته په مدرسه کې امیره ولاړ وې. که چېرې زه د مدرسې امیره وي نو ته به بیا ما سره ملاوېدو له راتلې که صرف زما مجرې له راځي. ولې ولې زه ستا په مجره نه په تا مین یم. که چېرته مجرې مې خوښې وی نو ولې په دې ښار کې ډبې لګې نیسو. هلو سوال کوي چې د خدای دپاره د تیرو دا لارې پرېږده. قاري صاحب په دنیا کې دوه قسمه خلک اوسېږي. یو قسم ستا په شان د دین په لاره کې د رڼا کتابونه لولي او رڼا خپروي او بل قسم زما په شان د ژوند په تورو تیارو کې بلکل وړاندې شوي. دادا زه په جومات کې 5 وخته جمع وایم او خلکو ته د دین لار اخلي او یو ته چې د ګلونو په ځای د هغو په لار باندې روان یې. نورو ته د دین لاره ښیه میر صاحب او په خپله د نه د مشرانو ادب هېر شوی دی ځکه د خپل مشر ورور سره داسې سر په سر باندې خبرې کوې. ما څه غلطه خبره خو نه ده کړې لالا. د دین دعوت مې درله درکړی دی. خو څنګ د یو کافر په کور کې نه د مسلمان په کور کې پیدا شوی یم. زه په خپل ښه او بد ډېر ښه پوهېږم. ته ښه پوهېږم لالا د ماشومانو د سبق وخت دی. زه مدرسې ته ورځم چې ماشومانو سبق وکړي. ورځه ورځه قاري صاحب تا ته څه پته ده چې په کومه ورځ باندې ما دا بدماشي پرېښوده نو نه به ته په مدرسه کې ماشومانو ته سبق ښې او نه به په دې کلي کې ژوندی وګرځې.
ته ټول عمر د قانون نه پټ ګرځېدلی او ما ټول عمر قانون له غاړه ورکړې ده. زه به قانون له تر هغه پورې غاړه نه ورکوم تر څو چې ما خپل مشن سرته نه وي رسولی. خو زه هم ستا د ورکوټوالې یار یم. که درنه وروسته شوم نو په دې خپل لاس مې حلال کړه. ظالمه ته خو زما د سر ګل یې. زه خو په تا ټول هم نشم برداشت کولی. زه هم ستا په دوستۍ باندې فخر کوم. ستا غونته کې یار چې د چا سره یې نو هغه ته د دنیا هېڅ کمی نه وي. مرمه شي جانانه ګلو سي جانانه الله دې تل ژوندی ساته. آمین ثم آمین ثم آمین. خان عزتناکه خلک یو ولې وشرمې ولې وګډې څوک چې زما پسې کې جواري پیلي نو هغه ته په انعام کې ګټه میلاویږي ګټه. پاتې شوه د عزت خبره. زما باندې هغه سړی ډېر بد لګي چې د جوارۍ په ټاټ باندې کښېني خدای د عزت کوي. که زه ستا د خبرې نه انکار وکړم نو بیا کډېږي او که نه که یو بخۍ در باندې تېره کړم ګډېږم حاجي. تاسو د جومات ټاټ نه دی چې ماشومان به پرې سبق وکړي. الف زر ا ب زر ب ت زر ت س زر س خير خير تشاور زي كده تشاور سبق شو تمام وين كده شو طيب कम वाला सामान आवक करा लो दा चुका भी हो रहा है जब जी शाम चुके थे और मजा खा आप जरा वो सो अजज़बा चा दा अल्लाह ताला हागा खलक दीर खोखी ची ईमानदारी शरीफ او कम खलक ची बज़मका फसाद हो रही नागला कब्र हम ज़ेन वर गई देश से का सल रंग दुनिया दा زمون په دې ورکوټ شان کلی کې د ورځې 15 رنګه بدلي خلک ته په خپل خبره ټینګ ولاړې ګوره ډیسپي صاحب دا خلک چې دي که نه دا د ډب مسلمانان په جومات کې به په امام پسې لمونځ وکړي او چې د جومات نه بهر راوځي هم په هغه امام پسې به خبرې شروع کړي
چې په خپله د بدماشۍ په لاره روانې نو بل ته به څه شرافت لاره وښې. د ډېرو نافرمانو او ظالمانو لپاره الله تعالی یو موسی پیدا کړی و. که نن ما دا ټوپک او بدماشي پرېښوده نو په سباني اخبار کې به په نیغه کرښه باندې لیکلي چې عزیز باچا بېګا چا وویشتو. ستا قانون به ما پوسټمارټم له ویسي او پوسټمارټم به مې نیغ قبر ته کوز کړي. بس همدغلته کې د عجز باچا قصه ختم. عجز باچا کله چې مونږ واړو نو یو رنګ یو او نن راته ستا رنګ بدل غوندې کې ښکاري. پام کوه چې داسې حرکتونه کې چې موږ پریشانۍ کې واچې. د خدای په امان. د خدای په امان ډیسپي صاحب. ډیسپي صاحب هغه تا نه دی اورېدلی چې د ګیدړ د 100 کاله ژوند نه د ازمري د یوې ورځې ژوند بهتري. او بیا هغه چا رښتیا ویلي دي چې د قصاب او د پولیس په دوستۍ باندې به اعتبار نه کوي. مخه دې ښه. پوکراج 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 ملنګي دومره انتظار د چا نه دی. خدای خبر چې تا په څه جوړ دغه ستا شرابي سترګې بې نشې نشه کول کا. د شرابو حاجت نشته ته چې یو ځلې قتل کا.